نو که د چا په غوږ کې خیره او ګند راجمع شوي وي نو څنګه به یې په اسانه طریقه سره په خپل کور کې صفا کوي. نو په سکرین باندې کوم تاسو ته سوډا ګلیسرین ایئر ډراپ چې لیدی شي نو دا تاسو ته په هره فارمیسي کې به 50 روپو پورې ملاویږي. دا به تاسو ځان ته راوالی او د ورځې 2 ټیمه یا 3 ټیمه تاسو دوی کترې اچولی شي چې د دې سره ستاسو په غوږونو کې هغه خیره هغه ګند کم چې سخت شوي وي هغه ورسره نرمیږي، کم ته چې ایئرویکس ویلی شي او دا ګند او دا خیرې بیا په خپله ستاسو د غوږونو نه بهر ته راوځي او لویږي. او که چیرې ستاسو په غوږونو کې د خیرې او ګند راجمع شوي وي نو په دې دوران کې به نه تاسو ایئربډ استعمالوئ د غوږونو صفایي دپاره او نه به چابي استعمالوئ او نه به پن استعمالوئ نه به تیلې استعمالوئ، یعنې یو څیز به هم تاسو د صفایي دپاره نه استعمالوئ ځکه چې د دې سره ستاسو د غوږونو کومه پرده ده هغه ورسره خرابېدو طرف ته تللی شي. که چیرې تاسو دې دپاره کاټن بډ استعمالوئ نو د دې سره ستاسو په غوږونو کې هغه خیرې کوم ته چې ایئرویکس ویلی شي دا دننه پردې طرف ته درومي، د هغې نه بعد بیا ستاسو په غوږونو کې د خرابېدو خطره هم کیدی شي. نو د ټولو نه اسانه طریقه یې دا کومه طریقه چې ما تاسو ته وښودله که چیرې ستاسو په غوږونو کې نور څه خرابي نه وي.